قدرمن اوریدونکو د ژوند د لارې د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پرتن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خبرونې موضوع بیا هم د نړۍ نیکمرغه ښځه. زمنګ مسلمانه خو هله د نړۍ نیکمرغه ښځه ګرځي چې د غفلت صادر د خپل ځان نه وغورځوي، د الله په ذکر، د الله په طاعت او د الله په یاد باندې ځان مشغول کړي. زه تاسې ته سپارښتنه کوم چې وزګارې مه کینئ، د سستي او لټي صادر له ځانه وغورځوئ، بلکې سر له اوسه نه پاڅئ، خپل کور را جوړ کړئ، خپلې چارې په ښه ډول ترسره کړئ، لمونځ او تلاوت وکړئ، کوم ښه کتاب مطالعه کړئ یا ښې خپرونې او د علماوو تقاریر او بیانونه واورئ چې تاسو ته ستاسو په انفرادي، ټولنیز او کورنۍ ژوند کې ګټه در رسوي. دانوی لغپل مرګری او گاونډی سره کینی او د دین په اړه ور سره هغه خبرې وکړي چې د الله رب العزت د نزدېکات لامل وي، نو ان شاء الله ځانونه بخواخ او نیکمرغه احساس کړي. او که خدای مکړه خپل ژوند په غفلت کې تیر کړي، د الله د یاد نه، د الله رب العزت د کلام د تلاوت نه، د لمانځنه تاسو غافل اوسئ، نو تاسو بیا هم کله د نړۍ نیکمرغه ښځې نشئ جوړېدلی. همداراز بل سپارښتنه درته دا کوم چې ځانونه له ګناهونو وساتئ، ځکه ګناه د ټولو اندېښنو جړله ده. او په ځانګړي ډول له هغو ګناهونو نه ځانونه وساتئ چې د ښځو ډیره برخه پکې ښکېله وي، لکه په بده سترګه نورو ته کتل، له کوره بهر خپل ډول او سینګار ښکاره کول، له نامحرمو او پردیو سره په یوازیتوب کې ناسته او ولاړه کول، په خپلو منځو کې لعنتونه ویل، یو بل ته پیغورونه او شکنځه کول، غیبت کول، د خاوند نافرمانی کول، د خاوند ښېګړو ته په سپکه سترګه کتل، او داسې نور ګناهونه چې اکثره ښځې په داسې ګناهونو کې ښکېل دي. خو ګرانې خورې، ته له داسې ګناهونو نه ځان وساته او د الله له غصې نه وډار شه، ځکه الله نه ویره به ستا د نیکمرغي لامل شي او الله رب العزت به درنه راضي شي. اندېښنې پرېږده، که د اندېښنو، ستونزو او مصیبتونو په ګرداب کې ښکېل شې، نو په لوړ غږ دا کلمه ووایه چې لا اله الا الله محمد رسول الله. صبر وکړه په اندېښنو باندې، ځکه الله وایي فصبر جمیل، صبر ښه دی. نو که غواړې چې د نړۍ نیکمرغه ښځه شي، د الله اوامرو ته منقاده شه، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشادات او ویناوې په خلاصو غږونو واوره، ځان د ګناهونو نه بچ کړه، الله به تا د نړۍ نیکمرغه ښځه وګرځوي، تا ته به جنت درکړي. او که خدای مکړه، نه خپلو اخلاقو ته متوجه، نه خپلو حقوقو ته متوجه، نه خپلې جامې ته، نه خپلو اعمالو او کړنو ته، نو ته به نیکمرغه ښځه نه، بلکه په نړۍ کې به بیا بدمرغه ښځه. الله دې موږ وساتي. ته په خپل روغتیا باندې او هغه څه چې الله رب العزت تا ته درکړي دي خوشحاله اوسه، د الله شکر وباسه. که نړۍ ته وکتل شي، نو روغتونونه له ناروغانو ډک دي، چې هغوی کې څوک د یوې او څوک د بلې پېښې ښکار شوي، او څوک د زړه پر ناروغي اخته دي. همداراز بل لور ته زندانونه هم له خلکو ډک دي چې له دنیاوي خوند نه بې برخې پاتې دي. که په نړۍ کې معذوره خلکو ته ګورې، نو ډېر خلک د معذورتیا ښکار دي چې په خپلو استوګنځایونو کې هم ګرځېدای او راګرځېدای نه شي، ځکه څوک په پښو شل دي، څوک په سترګو رانده دي، او څوک لیونی دي، د عقل له نعمت څخه بې برخې دي. او په نړۍ کې داسې فقیران هم شته که په تن روغ دي، نو په کنډوالو کې د بې وزلۍ شپې سبا کوي. څه فکر کوې ګرانې خورې، آیا په نړۍ کې به داسې ښځې نه وي چې په یوه پیښه کې ټول بچي له لاسه ورکړي وي؟ نن سبا خو بې شمېره داسې بېلګې شته، په ځانګړې توګه زموږ او ستاسو په وطن کې. آیا څه فکر کوې
چې ډېرې داسې زمنګ او ستاسې خويندې بوي چې د سترګو او غوږونو د نعمت نه به هغوی محرومې وي، یا به لاس او پښې کار پریښی وي، یا به لیونۍ شوي وي، یا به داسې بلې سختې ناروغۍ سره مخ شوي وي، سره له دې چې ته په ټولو اندامونو روغه جوړه ښه خوندور ژوند تېروې، نو له دې امله ته باید په خپل ژوند الله شکر ادا کړې او خپل ارزښتمن وخت په هغو چارو کې تیر نه کړې چې الله پرې خفه کېږي، لکه د تلویزیون د ډرامو او د سریالونو او د ګهبل په کتلو وخت بربادول او داسې چینلونو ته کتل چې انسان بدلمني او لغړتوب لور ته راکاږي او په زړونو کې غمونه او اندېښنې رازېږوي. خو له دې عمله پکار ده چې خپل کور له تلویزیون او د داسې فاسدو سیزونو څخه پاک کړو، ځکه دا هغه فتنه ده چې د ټولې نړۍ هغه پلید کلتور د انسان کور او ژوند ته راننه باسي. که څوک په تا باندې ظلم کوي، تا ته بد او رد وایي، ته صبر وکړه. ظالم د قیامت ورځې ته پرېږده، ځکه هلته به یوازې د الله رب العزت ذات قاضي وي او پریکړه به الله کوي. او که په مشکل کې د الله نه هیله لره چې د دې نه به وروسته الله په تا باندې اسانتیا راولي، خو کومه ژوند، کومه روغتیا او کومه صحت چې الله تا ته درکړی د هغې شکر ادا کړه، پاڅه د الله عبادت وکړه، الله ته منقاده شه، په غفلت کې خپل ژوند مه تېروه. همدارنګه ګرانې خورې، په دنیا کې د الله اوامرو ته غاړه کېږده، ځان ته په جنت کې ماڼۍ جوړې کړه. تاسې وګورئ چې څومره ولسونه له دې نړۍ نه تللي دي، آیا هغوی له ځان سره څه وړي دي؟ آیا هغوی له ځان سره دنګې او ښکلې ماڼۍ یوړې چې دوی پکې عیش و عشرت کوه؟ آیا هغوی له خپلو سرو او سپینو سره خک شوي او کنه له یو عادي کفن سره؟ نه، بلکې له مرګ سره یې خپلوانو لواره د تنه کالي هم ترې وویستل او په عادي کفن کې تر رانغښتو وروسته قبر ته ورښکته کړي دي، او بیا هغوی ټول په قبر کې له دې پوښتنې سره مخ دي چې ستا رب څوک دی، ستا دین څه دی، او ستا پیغمبر څوک دی. نو په کار ده چې تاسې هم د هغې ورځې تیاری وکړئ او پر دنیاوي شیانو مخه پکېږئ، ځکه چې دا نړۍ ډېره بې ارزښته او فانی ده او له نیکو پرته هیڅ شی پایښت نه لري، لکه چې الله رب العزت فرمایي: من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيینه حیاتا طیبه ولنجزینهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. هر څوک چې ښه عمل وکړي، که هغه نارینه وي او که ښځینه وي، په دې شرط چې مؤمن وي، پر هغه به مونږ الله وایي په دنیا کې سپېڅلی ژوند تیر کړو او آخرت کې به دغسې خلکو ته د هغو اجر له ډېرو ښو عملونو سره سم ورکړو. که ته ناروغه یې، خفه کېږه مه، دا د الله نعمت دی په تا باندې. ناروغي یو داسې لست دی چې زیری پکې نغښتل شوی، او روغتیا یوه ډیره لوړ بیه ګاڼه ده. په هر وخت کې د الله رب العزت شکر ادا کړئ، الله ته متوجه اوسئ او د خپل آخرت ژوند ښایسته کړئ. شاعر فرمایي: ان کان عندک یا زمان بقیت مما یهان به الکرام فهاتها. ای زمانه، کله تا سره داسې صفاتی وي چې عزتمند سپکوي، نو رایې کړه. له دې عمله پکار ده چې له هر هغه شي ډډه وشي چې وخت بربادوي، لکه ناروا انځورونه کتل، غیر اخلاقي ناولونه، او یا د ملحد ډوله خلکو کتابونه لستل، یا د فاسدو او د مفسدو د خپرونو اوریدل. بلکه د دې پر ځای ګټورو شیانو ته پام پکار دی، لکه دینی کتابونه او د اخلاقي ارزښتونو په ګاڼه سنگار اسلامي مجلې لوستل پکار دی چې دنیا او آخرت پرې ښکلی کېږي، ځکه د ځینې کتابونو په لوستلو د انسان په زړه کې شکونه راټوکېږي، او دا د نامسلمانه ټولنو د هغو ناوړه کلتورونو اغیز دی چې نامسلمان هیوادونه یې رالیږي، او له دې لارې په اسلامي هیوادونو کې د خپل ناوړه فکر د خپرولو هڅې کوي. لکه نن ورځ هغه سې خپرونې هم شته دی چې زموږ خویندې او ورونه اخلاقي فساد لور ته متوجه کوي. نه خورې او وروره، دا مه کوه، راشه د الله کلام پرانیزه، هغه واوره او ویلوله، د محمد رسول الله مبارک سیرت پرانیزه، هغه ولوله، په خپل ټول ژوند کې د هغه نه ګټه او عبرت واخله. په هر حال
د غیب او کلیانې د الله په واک کې دي او هماغه ذات غمونه او اندېښنې پر خوښي بدلولی شي. او په دې لړ کې دا لاندینۍ دعا ډیره کارنده او ګټوره ده. رسول الله موږ ته راښيي: اللهم انی اعوذ بک من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدین وغلبة الرجال. اے الله، زه په تا پورې له غم، اندېښنو، کمزوري، لټي، بخل، بې زړهتوب او د پور له ډېروالي او د خلکو له غوسې نه پناه غواړم. که تاسې دا دعا ډېره غوښته، نو انشاء الله چې ستاسې ټول غمونه او اندېښنې به ختم شي. تل لپاره ځان د الله رب العزت په تسبیحاتو او په یاد کې مشغوله ساتئ. په یوه ثانیه کې د تسبیحاتو زړی وکړه، په یوه دقیقه کې غوره فکر وکړه او په یو ساعت کې خپل کار بشپړ کړه. غیر د الله نه څوک نشته چې دعا قبول کړي. لکه چې الله فرمایي: امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء. څوک دی چې د بیکاس بی وس دعا واوري کله چې هغه وبلی او څوک د هغه کړاو لري کولی شي. غیر د الله نه بل څوک نشته. نو ته هم ګرانې خورې، الله ته متوجه شه، د الله په دین باندې ځان خبره کړه، تر څو چې الله رب العزت تا د نړۍ نیکمرغه ښځه وګرځوي. زه تاسو ته زیری درکوم چې الله رب العزت ستاسې لپاره ډیر غوره جنت او په هغې کې ډیر ښه نعمتونه تیار کړي دي. لکه چې الله رب العزت په قرآن کریم کې فرمایي: فاستجاب لهم ربهم انی لا اضیع عمل عامل منکم من ذکر او انثی. د هغو رب ورته په ځواب کې فرمایي: زه له تاسې نه د هیڅ یو عمل نه ضایع کوم، که نارینه وي که ښځه، کم نیک عملونه که ته په دنیا کې کوې خورې، الله رب العزت به د هغې په بدل کې تا ته جنتونه درکوي. الله رب العزت له ښځو سره هم د هغه نعمتونو ژمنه کړې ده لکه چې له سړیو او نارینهو سره یې کړې ده. او ښځې هماغسې ستایلې دي لکه چې سړی یې ستایلې دي. لکه په لاندینی آیت کې به تاسې واورئ چې الله رب العزت مؤمنې ښځې له مؤمنانو سړیو سره برابرې ذکر کړي. لکه چې الله فرمایي: ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات. بېشکه مسلمان نارینه او مسلمانې ښځې مؤمنان نارینه او مؤمن خزی. دا آیت کار دلیل دی چې الله رب العزت په اجر و ثواب کې خزو ته هم د سړیو همره مرتبه ورکړي. لدی عمله په کار ده چې تاسې هم پر نیکو او ښو چارو کلکې پاتې شئ، په کور او ټولنه کې ضرب المثل شئ او د خپل امت د زلمیو لپاره غوره بیلګه او د نصیحت لامل شئ. په خپل ژوند کې د آسیې بیبي چې د فرعون ښځه وه، مریم، خدیجې، عایشې، اسما او د فاطمې رضی الله عنهن په څېر د ښځو پلیونه شئ. ځکه دغه سپېڅلې هستي د ښېګړو بیلګې او داسې رښتینې مؤمنانې وې چې د ورځې ژوي او ټوله شپه به یې په تهجدو تیروله. نو که تاسې د هغوی لار تعقیب کړئ، تاسې به هم نیکمرغه او له خوښۍ ډک ژوند ولرئ. که ستاسو بچیان یتیمان وي یا ستاسو په کفالت کې نور یتیمان وي، تاسو د هغو اوښکې پاکې کړئ، په هغو ترحم او شفقت وکړئ. د یتیم اوښکې پاکې کړه چې د الله خوښي او په جنت کې ځای ترلاسه کړي او الله ستا دعاګانې قبولې کړي. زه بیا هم په ټینګار سره درته وایم چې الله نه د اجر او ثواب تمه ولري. او که ته له کوم غوم او یا اندېښنې سره مخ یې، نو پوه شه چې دا ستا د ګناهونو لپاره کفاره ده. که الله مکړه کم زوی دې مړ شي، نو پوه شه چې دغه مړ زوی به دې د قیامت په ورځ د الله په حضور کې ستا شفاعت کوي. همداراز که له هر ډول ستونزې سره مخ شي، نو د الله له دربار څخه یې د اجر او ثواب تمه ولره. دغه ثواب به دې له الله سره خوندي وي. هغه وړه او لوی ستونزه وي، نو الله به درته په هماغه کچه اجر او ثواب درکوي. لکه د لږې تندې خپل اجر دی، د ناروغي په هر آه او زګیروي درته خپل اجر درکول کیږي. ځکه د الله په وړاندې هیڅ عمل بیکاره نه ځي. او ستونزې زمل خو ډېر لوی نیک عمل دی چې دې ته صبر وایي. او الله د مؤمن د عملونو داسې ساتنه کوي لکه چا چې له یو دوست سره څه امانت پریښی وي.
او کوم مشکل کدر ته مخ کیږي نو الله ته ودرېګا مونږ کړه الله به دې مشکل لري کی فلمانځه سینه پراخیږي او له اندېښنو نه خوندي کیږي فخذ ما آتیتک وکن من الشاکرین څه چې الله درکړی دی په هغه باندې شکر ادا کړه او تل لپاره الله ته منقاد اوسه نور به مورو قدر منوریدونکو خود یې د مینا ورست قدر منوریدونکو بیا هم زمنګ سلامونه او نیکی هیلې اومنه کم نعمتونه چې الله رب العزت تا درکړی دی هغه له یاد مباسه کته سهار روغ جوړه له خوب را پاتینو شکر پی وکړه زکه په زورګونو مصیبت زپلو کزو هم دغه شپه سبا کړي خو تا په خواږه خوب او هغوی پزګیرو همدار از په زورګونو خوارو بې وزلو او نسمنو به هم د نننی سهار وړانګې لیدلې وي خو دغه ورځ به هم د یوې مړې ډوډۍ په ترلاسه کولو پسې لاله هم د تیره شي سره له دې چې له تا سره د حلالو او غوره خوړو څه کمایي نشته نو الله ته متوجه شه د الله شکر ادا کړه همداراس څومره داسې ښځې به وي چې په زندان کې شپې ورځې تیروي او ته د خپلواک ژوند خاوند یې څومره به داسې ښځې وي چې لا تر اوسه یې له سترګو اوښکې وچې نه دي او په سرو سترګو ژاړي د څومره میندو زړونه به په خپلو بچیو پسې کړیږي او څومره بچي به خپلو میندو پسې ژاړي خو ستا پر شونډو غوړېدلې مسکا آیا ستا لپاره د شکر ځای نه دی الله ته نه متوجه کیږي د الله په نعمتونو شکر نه اوباسي کله په دې اړه په خپل ګریوان کې لږ سوچ وکړه چې الله پر تا څومره لورېدلی ځکه شتمني بچي ښکلا روغ بدن په خپل هیواد کې د اوسېدل چې له مسافري او کډوالي خلاصه یې رڼا اوبه هوا غوره خواړه او داسې نورې بې شمېره پیرزوینې یې در باندې کړې دي نو له دې عمله پکار ده چې ته ځان تر ټولو نیکمرغه وګڼې په خوښي او د مسکا په بدرګه د ژوند تیرولو هوډ وکړې او تل لپاره دا کوشش کوه چې فقیر او مسکین سره مرسته وکړي د یوې روپۍ په بدل کې د فقیر دعا او د مسکین مینه واخله که د الله پر ویش خوښه شي نو ته د نړۍ شتمنه ښځه کیدای شي او د نړۍ نیکمرغه ښځه جوړېدلی شي او که موږ د الله رب العزت شکر ادا نه کړو که نعمتونه چې الله موږ ته راکړي په هغو باندې سترګې پټې کړو نو د نړۍ نیکمرغه ښځه کهله هم تاسو بیا نشئ جوړېدلی د الله په ورکړه او د الله په تقدیر باندې راضي اوسه ستا لپاره چې څومره ژوند لیکل شوی هماغه د خوښیو قناعات او د سکون ژوند دی خو حرص او تمع نه یوازې ستاسې ژوند بلکې ستاسې روغتیا عافیت او ښکلا زیانمنوي نو له دې عمله پکار ده چې د الله خوښي په لټون کې اوسئ پر هغه څه قناعت وکړئ چې په لاس کې مو دي پر تقدیر ایمان او له راتلونکې ښې هیلې ولرئ تاسی باید د شهدو د مچیو په سیر شئ لکه چې هغه ښه شیان خوري او ښه پیدا کوي که پر ګل کینی نو ګل نه ماتوي بلکې خپله غذا ترې خوري په خوند کینی او له خوند سره الود کوي او الوزي همداراز تاسو الله ته متوجه شئ د الله رب العزت نه د خپلو ګناهونو بخښنه وغواړئ الله ته توبه وکړئ ځکه الله له تائبینو سره مینه کوي ځکه توبه کوونکي الله ته رجوع کوي نو تاسې هم خپلې ګیلې هماغه ذات ته وړاندې کړئ او کومه مشکل او کومه ستونزه چې په تاسو باندې راځي د هغه حل د الله نه وغواړئ ځکه یوازې الله دی چې ستاسو ستونزې در حل کوي او کله چې تاسو د مصیبت نه خلاص کړئ نو د الله شکر ادا کړئ لکه چې الله فرمایي وقالوا الحمد لله الذي اذهب عنا الحزن او دوی به وایي چې شکر دی د هغه الله چې له موږ نه یې غم لري که او په خپل ژوند کې ګرانو خویندو لوړ همت او اوچتې حوصلې ولرئ په لوړ همت د غره ته لوړو څوک وخیژئ او په دې لړ کې تل هڅاندې اوسئ ځکه چې ژوند له تاسې سره د څو لحظو لپاره امانت دی په دغه څو لحظو کې ترې ډیر کار واخلئ په صبر او هلو ځلو کې د میګیانو پلیونه شئ لکه چې هغوی تل په هلو ځلو بوخت وي نو تاسې هم له وزګارتیا نه ډډه وکړئ ځکه وزګارتیا پر لټي او نیستي سربیره ډول ډول ناروغي را زیږوي
داراس کله ل تاسو نه الله مکړه څه ګناه وشي نو لواره ترې توبه وباسئ. قرآن مجید په یاد وز دکړئ، کدر نه هیر شي بیا یې یاد کړئ، کدر نه هیر شي بیا یې یاد کړئ. لنډه دا چې د ناکامۍ په انګیرلو همت مه بایلئ، او ژوند د بدن په څیر دی، لکه چې په عملیاتو سره بدن ښکلی کیدی شي نو همداسې ژوند هم ښکلی او په زړه پورې کیدی شي. او پر دې سربیره ژوند د کور په څیر دی، لکه ړنګ شوی کور چې بیرته له سره رغیدی شي نو همداسې ژوند هم تر خرابېدو وروسته بیرته ښه کیدی شي او ترخې پر خوږو بدلیدلی شي. زه یو ځل بیا تاسې د ناکامۍ له امله له همت بایللو ژغورم. پام چې په هیڅ صورت همت ونه بایلي او له خپلو مغزونو د ستونزو، اندېښنو او ناروغیو اټکلونه لرې کړې، ځکه چې الله رب العزت فرمایي وعلی الله فتوکلوا ان کنتم مؤمنین. پر الله ډاډه اوسئ، په الله توکل وکړئ که تاسې مؤمنان یئ. په هر حالت کې چې ژوند کې ګناه پرېږده، ځکه ګناه پرېښودل جهاد دی او په ګناه کلک پاتې کېدل د جهاد ضد دی. نو که تا ګناه پرېښودله الله ته منقاده شوې نو الله څه وایي؟ وبشر المؤمنین، ای پیغمبره، کومو خلکو چې پر دې کتاب ایمان راوړ الله ته منقاد شول نو هغوی ته زیری ورکړه چې د هغوی لپاره جنت دی. که ته مؤمن ای او با ایمان ای، په خراب او په کنډوالو کور کې ژوند کې دا تا لپاره ډیر غوره دی د هغه ماڼیو نه چې هلته په کبر او غرور سره ژوند تیریږي. که یوه ښځه په خرابو کوټو کې اوسیږي خو د خپل رب عبادت کوي، پنځه وخته لمونځ کوي او د روژې په مبارکه میاشت کې روژې نیسي، نو دا تر هغې ښځې ډیره نیکمرغه ده چې په خپلو دنګو ماڼیو کې د پیادهګانو په شتون کې په ویاړ او غرور کې ژوند تیروي. همداراز هغه مؤمنه ښځه چې په خرابو کوټو کې او په خراب کور کې اوسیږي د عادي اوبو په څکلو ګزاره کوي، په لاس کې قرآن کریم او تسبیح وي، نو دا تر هغې ښځې زر ځله غوره او نیکمرغه ده چې پر بخملي بستره خوب کوي خو له خپل رب نه ناخبره او د سنتو له تابعداري نه بې برخې وي. د دې امله په کار ده چې تاسې د نیکمرغۍ پر معنا وپوهیږئ، ځکه د نیکمرغۍ معنا هغه نه ده چې ځینې خلکو په خپلو زړونو کې انځور کړي، یعنی د هغوی په اند مال، دولت، دنیوي شان و شوکت، ښه کور او ښه خواړه نیکمرغۍ ده، خو داسې نه ده. بلکې نیکمرغۍ د زړه خوښي، د وجدان سکون، د روح راحت، د عقل سالمیت او قناعت دی. او په دې پوه شئ، راحت او سکون به هغه چا لپاره وي چې هغه د الله اوامرو ته غاړه کیږدي. چې ظالم وي، په خلکو باندې تیری کوي، هغه لپاره سکون نشته. داسې خلک کله راحت موندلی شي چې مسلمان ځوروي او یا په مسلمان باندې تیری کوي. په هر حالت کې په الله باندې توکل وکړه، لکه چې الله فرمایي وتوکل علی الحی الذی لا یموت. ای محمده، پر هغه الله توکل وکړه چې ژوندی دی او هیڅکله مړ کیدونکی کای نه دی. نو ګرانې خورې، که ته غواړې چې په نړۍ کې نیکمرغه ښځه شې، نو راشه د الله کلام واوره، د محمد رسول الله ارشادات واوره، د رسول الله سیرت واوره، په خپل ژوند کې د هغه نه ګټه واخله. په شان د آسیې او فاطمې او خدیجې او عایشې غوندې چې هغوی د نړۍ نیکمرغه ښځې وې، الله جنتونه ورکړل، ته به هم نیکمرغه ښځه شې. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند نیکمرغه.